بسم الله الرحمن الرحیم د نن ورځې د لیکچر موضوع هیموریډ یا بواسیر دی. که دغه لیکچر زه را خلاصه کړم، خلاصه مې په تخته لیکلې. موږ بواسیر تعریف کو په پیښو باندې، په جامعه او ټولنه کې په هغې باندې به چې دی بحث وکړو چې څوک په دې ناروغۍ اخته کیږي او په کومه سلنه په جامعه کې چې دی وجود لري، علتونه یې څه شی دي، ولې بواسیر رامنځته کیږي، څنګه یې تصنیف بندي د دې کولی شو، ډلبندۍ باندې به یې خبره کوو، داسې څو درجې بواسیر لرو، درجې به یې چې دی توضیح کړو او د هرې درجې به خپل کلینیکي خواص ووایو، درجه بندۍ اهمیت باندې به خبره وکړو چې ولې درجه بندۍ ته ضرورت دی په بواسیرو کې، په درملنه کې ته نه څه استفاده کوم، تشخیص کې ته نه درجه ما سره څه اهمیت لري، کلینیکي لوحه یې څه شی دی، موږ کوم تشخیصي معاینات لرو د بواسیرو د تشخیص دپاره، په څو ډوله باندې تداوي کیږي، د درملنې میتودونه یې څومره دي، او بالاخره د بواسیرو څخه به چې دی څنګه ځان وساتو، څنګه یې وقایه کولی شو. دا د ټول کانفرانس لومړنۍ موضوع ده. د موضوع د ښه روښانتیا په خاطر باندې چې اول عنوان مو تعریف لیکلی، زه به تحت اللفظي معنا د هیموریډ وکړم. هیموریډ په تحت اللفظي معنا کې څه شي ته وایي؟ هیموریډ د وینې بهیدنې په معنا دی، د اوزنګ په شکل، د اوزنګ په شکل باندې وینې بهیدلو ته چې دی هیموریډ وایي. بله اصطلاح چې هیموریډ دپاره استعمالیږي هغه د پایلز کلمه ده. پایلز تحت اللفظي معنا ده کتله، بلې د فکس کلمه ده چې تحت اللفظي معنا د فکس انځر دی، خو دلته د تسمیه وجه دلته دا ده چې دې هغه کلر د انځر په څیر باندې دی، د رنګ د وجې نه د انځر سره چې دی څنګه شوې ده تشبیه شوې ده. نو تحت اللفظي معنا یې دا شوه چې یوه تور رنګه سره رنګه وینه ورکوونکې کتله، یوه تور رنګه سره رنګه وینه ورکوونکې کتله، دا د تحت اللفظي معنا د هیموریډ د پایلز د کلمې او د فکس د کلمې استعمال د دې ناروغۍ ته دغه وجه نه ورباندې دا نوم ایښودل شو چې دا کتله هم ده وینه هم ورکوي او د شکل له نظره چې دی سره رنګه او تور رنګه ده. نو دا د هغه تحت اللفظي معنا ده. مخکې د دې نه چې تعریف ته ولاړ شم، زور تعریف هم په کتابونو کې شته دی او نوي کتابونه یې نوي تعریف کوي، خو د دې تشریح نه مخکې زه باید چې دی یوه ساده اناتومي د انل کانال تشریح کوم چې د تعریف راته بیا اسانه شي. په نورمال حالت کې هر شخص نورمال هیموریډي نس لري، یعنی د هیموریډي نس لرودل سل په سله کې په ټولو د ټولنې په ټولو وګړو کې چې دی شته. نورمال کلمه مې ویلې، مرضي او عارضي کلمه مې نه ده ویلې، نورمال هیموریډي نس کلمه هیڅوک هم ترې خالي نه دی. او دا زموږ د اناتومي او د ساختمان د نورمال جوړښت د انل کانال یوه برخه ده. دغه نورمال هیموریډي نس ته په انګریزي کې انل کوشنز کلمه استعمالوي. ځینې کتابونو کې ورته مورګیګنی کالمز وایي. په دې عکس کې چې تاسو ته زه اوس وښیم، په دې عکس کې دغه کلمې چې دا زه څه شی وایم نورمال هیموریډي نس، هغه تاسو په دې ځای کې ګورئ، دغه مورګیګنی کالمز دی یا انل کوشنز ورته وایي، او دا زمونږ د انل کانال د اولوی برخې یو جز دی. یعنی انل کانال اناتومي چې تشریح کوم، انل کانال په دوه برخو ویشم، یو ته اولوی انل کانال ویم، بل ته چې دی سفلی انل کانال، یا بل اضافي نومونه هم لري. اولوی انل کانال ته سرجیکل انل کانال وای، او سفلی انل کانال ته چې دی اناتومیکل انل کانال وای. نو نورمال هیموریډي نس دا چې دی په سرجیکل انل کانال کې چې دی موقعیت لري. دغه نورمال هیموریډي نس وظیفه څه شی دی؟ ولې خدای پاک دلته پیدا کړی؟ د سپینکټر مومد دی، د سپینکټر وظایف چې دی تقویه کوي. یعنی څه؟ دغه نورمال هیموریډي نس نه پرېږدي چې غازات د مقعد لارې نه په خپل سر فرار وکړه.
نه پریګدی چې ماخا د خپل سر نه چې د فرار وکه نه پریګدی چې غایته مواد دا په خپل سر د مقت څخه چې دی فرار وکه او دا زمونږ ضرورت دی فیزیولوژي ده باید چې د غازات په خپل سر فرار ونه کړه مخات باید خپل سر باندې فرار ونه کړه او غایته مواد په خپل سر فرار ونه کړه نو ځکه هغه زما زړه خبره داسې شوه چې د ټولنې ټوله جامعه چې د نورمال هیموروډي ناسج لري چې ما د انل کوشنس په نوم باندې چې دی یاد کړ سمه ده او د کانال په کومه برخه کې وقعي علوي برخه چې موږ ورته سرجیکل اناټومیکل کانال هغه خبره ورته وکړه ښه ورونو دلته بله خبره چې باید زه توضیح کم او تعریف ته چې دی اولاد شمه چې نوي کتابونه یې همدغسې تعریفوي د همدغه انل کوشنس یا نورمال هیموریډي ناسج عارضي کېدو ته چې دی هیموریډ وایي دا یې نوی تعریف دی په کتابونو کې د نورمال هیموریډي ناسج تضرر او عارضي کېدل دا د هیموریډ په نوم باندې چې دی یادیږي ښه نورمال هیموریډي ناسج څنګه تضرر پیدا کوي چې کله تخریش سره مخ شي کله چې په دې کې کومه ویایي شبکه ده په هغې کې چې دی استازیز راشي هغه توسع وکړه نو نورمال هیموریډي ناسج به چې دی په مرضي ناسج باندې بدل شي موږ ورته د هیموریډ کلمه وایو هغه نوره کلینیکي لوحه خو به یې تشریح کوم تشریح کوم ښه وظیفه ته یې واخلئ نورمال وظیفه ته یې واخله مرضي شو عارضي شو نو معنا دا ده چې دا به بد نه شي ټینګولی د دې معنا دا ده چې مقت به چې تل په مقت باندې لوندي کلینیکي لوحه کې دا خبره شو سټول انکانټیننس سره به چې دی دا ناروغ چې دی دغه وي نو هغه پرمختللي شکلونه خو یې څه کوئ هغه ابتدایي شکل کې دا د ټولنې خبره چې دی بعضی خلک وایي چې ولا زه بادي بواسیر لرم ا د بادي بواسیر دا معنی چې ګاز نشي ټینګولی په خپل سر ته نه څه شی کوي فرار کوي وینه لا نه ورکوي ا څوک چې وینه نه بیا شکایت کوي کلینیکي لوحه کې چې دا خونې ځي ورکوي هغې ته بیا خونی بواسیر وایي نو دا خبره د خلکو صحیح ده مونږ وایو چې یاره مونږ خو د بادي بواسیر کلمه نه ده اورېدلې نه دا د ده خبره صحیح ده ځکه د انل کوشن وظیفه دا وه چې د څه شي نه مخنیوی وکړه د ګاز د فرار نه د مخاد د فرار نه ګاز چې دی نه شي کنټرولی نو ځکه وایي چې زه بادي بواسیر لرم دا خبره دا د ساده وطن کې خلکو خبره صحیح ده چې ګاز یې نه ټینګیږي نو بیا ورته وایي چې صحیح شو بله اناتومي له نظره چې بل شی تشریح کول غواړم او بیا بل تعریف ته زما پخواني د کتابو تعریف ته دغې خط ته چې دا اولوي یا سرجیکل کانال چې دی ماته د اناتومیکل کانال یا د لاندې کانال نه جدا کوي دې ته پیکټینیټ لاین هنګ کلمه هم استعمالوي او ډینټیټ لاین ورته هم وایي پیکټینیټ لاین او یا ډینټیټ لاین نو د ډینټیټ لاین نه پورته چې زه نارمل هیموریډي ناسج لرم او هغه چې د لاندینی انل کانال سره مقایسه کوم یو خو یې نوم جدا دی د نومینکلیچر له نظره چې مقایسه کوم هغې ته به زه وایم سرجیکل انل کانال او د لاندینی ته یې وایم د لاندینوم نوم شو چې دی اناتومیکل کانال دا خو یې د نومینکلیچر ترمنځ فرق د دی او د هغې تاسو هغلته وګورئ چې انل کوشنز دا په حقیقت کې د مخاطي غشا التواعات دي فولډز دي مخاطي غشا ده لحاظه اپیتیلیم کوبیوئیډل دی د اپیتیلیم له نظره یې مقایسه کوم لاندې چې دی سکن دی د سکن حجرات چې دی سکویمس دي خو دلته د عادي سکن سره یو څه تفاوت شته دلته سویټ ګلینډز نشته دلته هیر نشته وداوت هیر اینډ وداوت سویټ ګلینډز سکن شو خو په سکن کې هم چې دی دا یوه مشخصه شو د نر سپلای له نظره که اولوی کانال د لاندې کانال سره زه مقایسه کوم اولوی کانال د نرف سپلای له نظره پارا سیمپاتیتیک نرف سپلای لري لہذا ډیر دردمن کیږي نه که دلته کومه پتالوژي راځي پینلس کلمه ورته استعمالو نو ځکه هغه هیموریډونه چې هغه د اولوی برخې دردمن نه وي کتله شته وینه ورکوي خو درد نه لري پینلس ریکټل بلیډنګ کلمه ورته استعمالو په کلینیکي لوحه کې وجه دا ده چې دلته پارا سیمپاتیتیک نرف سپلای ده نو ځکه لاندې برخه کې چې کوم هیموریډ بیا جوړیږي دا به دردمن وي ځکه دلته سپاینل نروز دي دلته هیموریډل نروز دی د پوډینډل نروز
شعبت یا هغه شدید دردناک وي. نو د نرو له نظره هم لاندې او پورته قناعت چې دی څه شی کوي فرق. د بلډ سپلای له نظره که پورته لاندې قناعت چې دی زه مقایسه کوم د بلډ سپلای له نظره، د کانال پورتنۍ برخه د سوپیریر هیموریډل آرټري په واسطه باندې چې دی تعصیبیږي. سوپیریر هیموریډل آرټري تاسو ته به شکل کې موخه دلته تخته باندې مې هم چې دی د هغې شکل رسم کړی دی. سوپیریر هیموریډل آرټري کله چې ساحې ته راورسیږي په لویه کې دوه برانچونه ورکوي، یو لفټ برانچ ورکوي او بلې چې دی رایټ برانچ. رایټ برانچ بیا په دوه برخو باندې جلا کیږي، یو یولسو بجو ساحې ته ځي او بلې چې دی د اوو بجو ساحې ته راځي. لفټ برانچ چې دی د دریو بجو ساحو ته راځي. یعنی سوپیریر هیموریډل آرټري دا چې دی په لویه کې دوه څانګې ورکوي، یو یې درې بجو ته او بلې چې دی یولس او اوو بجه. همدې وجې نه هیموریډي کتلې چې کله موږ لیتوټومي پوزیشن باندې معاینه کوو، یوه کتله په دریو بجو کې، یو په اوو کې او یو یې چې دی په یولسو بجو کې. که تاسو دې شکل ته وګورئ دا د دریو بجو غټه کتله، د یولسو بجو غټه کتله، د اوو بجو غټې کتلې ته مې د پی کلمه په منځ کې ولیکله. دته وایي پرایمری ماسز د هیموریډر. خو تاسو که چېرته وګورئ لفټ برانچ چې په دریو بجو کې دی، دوه کوچنۍ کوچنۍ هیموریډي کتلې مې ورسره په څنګ کې رسم کړي چې دوه نور فرعي شعبات چې دی دغه لفټ برانچ ورکوي. د دې د وجې نه دا فرعي هیموریډي کتلې ته چې دی سیکنډري ماسز کلمه استعمالوي. نو داسې به زه ووایم په ټوله کې درې دانې زه پرایمری هیموریډي کتلې لرم، او چې دوه دلته شي او دوه دلته، درې په اوو بجو کې او درې بخنه غواړم دوه سیکنډري په درې بجو کې او دوه سیکنډري په څو اوو بجو کې وي. نو دوه دا دوه دا څلور چې دی سیکنډري هیموریډي کتلې دي. نو مجموعا ټولې څو هیموریډي کتلې یو ناروغ لرلی شي؟ اوه. څلورې سیکنډري او درې چې دی پرایمري. ښه، د دې خبرې هدف څه شی دی؟ دغه اناتومي باندې ولې فشار کوم؟ هلته تعریف ته ځم، هلته مې موخه ده. دلته یوه بره خبره کوم. یو ناروغ موږ ته راځي چې ما عملیات کړی دی، اوس دوباره راته هیموریډ پیدا شوی، زما عملیات یې نیمګړی کړی او خراب یې کړی او نه پوهېدو. نه، پوښتنه علمي داسې ځواب و چې تا درې هیموریډي کتلې په هغه پرایمري شکل لرلې، هغه یې د نه لرې کړې. په یولسو بجو کې هېڅکله ریکارنس نه دی لیدل شوی، ځکه فرعي څانګې نه لري، سیکنډري ټایپس نه لري. ریکارنس چې رامنځته کېږي په څو بجو کې؟ درې او اووه. نو دا پوښتنه د دې سړي داسې ځواب وویل من چې نه، داسې نه ده، تا ته یې درست عملیات کړی، هېڅ تا سره چې دی ټګي برګي نه ده کړې په عملیات کې. درې کتلې درلودې، درې واړه یې لرې کړي. دغه فرعي کتلې چې هغې وخت کې چې دی نوې غټې شوې، اوس دوباره څنګه شوې دي؟ راغټي شوي. نو ځکه تا ته چې دی دوباره چې دی هیموریډ پیدا شوی. نو دا پوښتنه هم د دې اناتومي نه د ناروغ چې دی ځوابولی شي. صحیح شوه، اناتومي سره لږ آشنا شو د بر او د لاندې. اوس یې تعریف کوو. دغه سیمو سوپیریر هیموریډل آرټري د ناحیې بلډ سپلای ته چې دی زه لږ لاړ شم او یو عکس به یې چې دی روښانه کړم. په دې عکس کې که تاسو متوجه شئ، زما کار نه کوي. ښه، په هر صورت دلته به زه په ګوته اشاره وکړم. دا سوپیریر هیموریډل آرټري دی چې دلته مې شکل کې رسم کړو، او د هغې د منشې نقطه هم لیکل شوې ده چې دا د انفیریر میزنټریک آرټري یوه څانګه ده. یعنی د پورټل وین سیستم سره چې تخلیه بیا هم هغې ته پورټل وین ته صورت نیسي. که تاسو دې شکل ته وګورئ دلته درې څانګو باندې دلته ښکاره ښکاري چې ویشل شوی دی. یو یې درې بجو ته تللی، دغه یې چې دی اوو بجو ته راغلی، او دغه بله څانګه یې چې دی یولسو بجو ته تللې ده. په هغې ځای کې هم شته یوه بله شریاني څانګه چې هغه متوسطه برخې ده، دغه ته ځي د اولوي انل کانال او د سفلي انل کانال دواړو مشترکې نقطې ته ځي. هغه چې دی میډل هیموریډل آرټري دی، د هایپو ګاسټریک آرټري یوه څانګه ده. د هایپو ګاسټریک آرټري یوه څانګه ده او متوسطه برخه ده انل کانال د دواړو ترمنځ چې دی دا ځای چې دی بلډ سپلای کوي. بلې
سفلی یا انفیریر هیموئیڈل آرٹری دے چا س مونږ چې ورتا اناتومیکل انل کانال وې داغي د بلډ سپلای سبب ګرځي او د پوډیډل آرٹری یو څنګه ده دغه شریانونه مې چویل چې اولوی سفیریر هیموئیڈل آرٹری یو و متوسطه چې ده دا میډل هیموئیڈل آرٹری او سفلی مچ دی ویل انفیریر هیموئیڈل آرٹری دا نه تومی ما د پاره ډیره زیاته مهمه ده د عمدغه شریانی په تعقیب باندې دلته وریدي شبکه تشکل کوي او د دغه وریدي زفیرو د دغه وریدونو تواسوت هیموئیډ وای زور تعریف داسیو کچیتا پورتنۍ بواسیری زفیره یا سوپیریر هیموئیډل پلکسس متواسی شي پراخه شي انگاجمنت چې ورته په انګریزي کې وای نو دیتا چې دی انټرنل هیموئیډ وای نو کلاسیفیکیشن هم تیږي کچیرته د متوسطې برخې هیموئیډی شبکه او هیموئیډی ظفیره یا میډل هیموئیډل پلکسس دا متوسی شي مکس ټایپ چې دی هیموئیډ ورکوي او کچیرته د سفلی وریدی ظفیره د بواسیرو دا متوسی شي نو دې صورت کې چې دی مونږه اکسټرنل هیموئیډ لرو نو دغه شریانی اناتومی مې چې تشریح کړه د دې نه طبقه بندي هم چې دی کولی شو نو اوس چې دی تعریف ته چې دی سلایډ ته ځمه د تعریف سلایډ ته تاسو وګورئ ډیفینیشن نمبر 1 مې داسې وکړه چې هیموئیډ آر سیمټوماټیک انل کوشنز د انل کوشنز عارضي شکل ته څه شی ویو هیموئیډ وایو دا یې نوی تعریف و دا انل کوشن وظایف مې چې دی مخکې تاسو ته وویلې چې دا د ماسیرو سره د ماسیرو په دندې په ترسره کوو کې د هغوی سره مرسته ده نه د ګاز فرار ته خبر پرېږدي او نه چارج ته یې پرېږدي او نه د غایته مواد فنکشن د انل کوشنز مې مخکې تشریح کړه دویم ډیفینیشن یې دا و چې اټ از وینس انګارجمنټ آف د سوپیریر میډل ان انفیریر هیموئیډل پلکسس چې د دې نه چې دی نو یې هم چې دی څنګه کیږي مونږ چې دی کولی شو وقوعاتو باندې خبره کوو څوک په دې ناروغۍ باندې چې دی ډېر اخته کیږي نارینه جنس چې عمرونه یې د دیرشو او د پنځوسو کلونو ترمنځ وي هغه ورونه چې د عمر یې د دیرشو او د پنځوسو کلونو ترمنځ وي په دې ناروغۍ باندې چې دی ډېر اخته کیږي ماشومانو کې دا ناروغي نادرن ده ماشومان نادرن په دې ناروغۍ باندې اخته کیږي زنانه هم په دې ناروغۍ اخته کیږي ځکه ډېر مساعد کوونکي فکتونه په زنانه هم کې شته خو د نارینه په پرتله باندې چې د پیښې د هغو نه څنګه دي کمې دي ښه یوه خبره به بله وکړم وې هغه ورونه چې هغه عمر د پنځوسو نه چې دی زیات شي اویا فیصده په دوی کې چې دی د هیموئیډ د رامنځته کېدو چانس شته خو ټول به یې عارضي نه وي یعنی اسیمټوماتیک شکل اویا فیصده دی په څو کلنه کې د عمر نه هغې خوا حتماً رامنځته کیږي وایي خو کیدای شي بی عارضه وي یعنی نه بلیډنګ ورکي نه درد ورکي نه سټرانګولیټ شي نه ترومبوز باندې بدل شي نه السیریټیډ شي نه انفیکټیډ شي کلینیکي لوحه به نه ورکوي خو اخته کیږي اویا فیصده په ټولنه کې نارینه جنس چې پنځوسو کلونو نه اضافه شي د دې راتلو خطر شته دی او کیدای شي عارض هم چې دی ورکي دا یې په ټولنه کې د واقعاتو خبره شوه چې ماشومانو کې چانس ډېر کم دی زنانه د نارینه سره که مقایسه کې د زنانو کې پیښې د نارینه و نه کمې دي کلاسیفیکیشن یې کوو تصنیف بندي یا ډلبندۍ عنوان راغی دغه ډلبندي چې مونږ کوو د اسبابو له نظره چې دی یو کلاسیفیکیشن دی یو سبب په ډلبندۍ کې چې مونږ یې تصنیف بندي کوو په دوه برخو ویشو یو ته یې پرایمري کلمه استعمالو یا بل نوم یې دی ایډیوپاتیک نو دا خبره خو اسانه شوه چې ایډیوپاتیک کلمه مې راغله نو معنا ده چې واضح دلیل د ناروغۍ دپاره چې دی نشته واضح دلیل د دې ناروغۍ دپاره چې نه وي ته ناروغ کې واضح څرګند دلیل پیدا نه کړې نو دا کم قسم ناروغ شو ایډیوپاتیک هیموئیډ لرونکی ناروغ شو مونږ چې کله د بواسیرو د رامنځته کېدو خبره کوو هغه میکانیزم ته چې لاړ شو نو میکانیزم کې دوه خبرې راځي چې انل کوشنز به تردید موندلی وي تخریش شوی وي
او یا به پدی کې د وریدی ستازیس خبره راغلی وي، دا میکانیزم دی چې یا به وریدی ستازیس وي چې د هغې د وجې نه به دا توسو کوي او دا به چې دی انګارجمنټ باندې اخته کیږي، او یا به دا دی چې دا ناحیه به تراوماټایز شوي وي او تردید به یې موندلی. اوس په ایډیوپاتیک کې په هغه خبرو باندې خبره کوو، هغه مساعد کوونکي فکتورونه وایو چې هغه ستازیس ته چې دی څه شی کوي زمینه مساعد دی. په ایډیوپاتیک کې دغه میکانیزم د پاره چې هغه د ستازیس په میکانیزم باندې هیموریډ سبب ګرځي، د همدغې مساعد کوونکي فکتورونو باندې چې یو څو شمارې باندې په هغې باندې بحث کوو. یعنی د ایډیوپاتیک پایلز د رامنځته کېدو اسباب چې دی څه شی دي، مساعد کوونکې زمینې، مهیا کوونکې زمینه چې دی څه شی ده. اوله زمینه چې دی ته کار ته زمینه مساعد دی، هغه د انسان چې دی سټنډینګ پارک دی. حیواناتو باندې چې څېړنه شوې چې دا افقي جوړښت لري، په هغوی کې چې دی د وینې رجعت زړه ته پرته له ستونزې صورت نیسي، ستازیز نه ورکوي، نو لحاظه په یو حیوان کې هم چې دی بواسیر نه لیدل کیږي. اپرایت پوزیشن د نارینه او د ښځینه او د انسان اپرایت، نو دا د ځمکې د جاذبې په مقابل کې مجبور دی چې وینه چې دی زړه ته چې دی دغه وکړي، نو د ستونزې سره مخ کیږي. دا د انساني جوړښت ولاړې وضعیت د انسان دا زمیناساس فاکتور دی د ستازیس د پاره، او د ستازیس په بیس کې بیا څه شی راځي؟ هیموریډ. نو یو دلیل د بواسیر د پیدا کېدو د انسان دغه جوړښت شو چې د ولاړې ولاړه ده. دویم مساعد کوونکې زمینه هغه د تغاوت د فعل په وخت کې، د تبل د فعل په وخت کې چې دی زور وهل. دا څنګه تشریح کوم؟ داسې وایم چې دغه انل کوشنز چې د مخاطي طبقې نه جوړو او په تحت المخاطي طبقې کې چې پریمانه او وسیع هیموریډی پلکسس قرار لاره، دا سطحي دي. کله چې ناروغ خصوصا قبضیت ولري، د غایته موادو د پاس کولو د پاره ډیر زور وهي، ماسیره چې دی ډیر زیات چې دی تقلص کوي، دا د ماسیری تقلص دغه سطحي وریدي شبکه د فشار لاندې نیسي. چې کله د فشار لاندې راغله، سطحي دی په ډېر اسانۍ باندې، لږ فشار په واسطه هم په دې کې وریدي ستازیس رامنځته کیږي. نو زه به یې داسې ووایم چې دویمه علت د بواسیر د رامنځته کېدو د ډکو میتیازو د کولو په وخت کې، د تشو میتیازو د کولو وخت کې زور، مثلا بی پی ایچ لري، یوریترال سټرکچر لري، پوستیریر یوریترال وال لري یو ماشومه، نو بیا د دې وجې نه هغه زورونه وایي تشو میتیازو کې. دا زور وهل هغه وریدي شبکه د فشار لاندې راولي، او چې وریدي شبکه د فشار لاندې راغله وریدي ستازیس راځي، او د ستازیس په بیس کې ناروغ ته څه شی پیدا کیږي؟ هیموریډ. نو زه به داسې ووایم چې دویمه علت د ایډیوپاتیک رامنځته کېدو چې ستازیس ته زمینه مساعدي، قبضیت شو او زور وهل شو، که د تشو میتیازو له کبله زور وهلي بندشي مخ کې، او یا چې دی ډکو میتیازو وخت کې چې دی زور وهلي، دا زور وهل چې دی دا د دې مساعد کوونکی فاکتور دی. دویم ستونزه په وریدي شبکه کې جینیټیکي خواص دي. جینیټیکلي دغه هیموریډل پلکسس، هیموریډل وینس چې دي، که هغه اپرې دی او که میډلې دی او که لاورې دی، د دوی دیوال چې دی تن دی، ډېر زیات کمپریسیبل دی، لږ کمپریشن لږ تقلص هم چې کېدی د ستازیس څه شی کېږي سبب دی. اناتومیکه ستونزه ده. بل اناتومیکه ستونزه چې دې ته لا زیاته زمینه مساعدي، هغه دا دی چې زمونږ سوپیریر هیموریډل پلکسس چې دی دې کې د سره د پورټل سیستم کې چې دی وال نشته، نو دا د وال نشتون دا هم چې دی ستازیس ته څه شی کوي زمینه مساعدي. د دې وال هم تن دی، اناتومیکلي تکنیس کم دی او ډېر زر په اسانۍ باندې کمپریس کیږي. نو بل علت یې چې دی د اناتومیک نقیصه ده چې په دې ناحیه کې چې دی موجوده ده. بله خبره چې دی په فایبر باندې کو، هغه ناروغان چې هغه فایبر کم استعمالوي، چې فایبر کم استعمال کوي قبضیت ته ځي، او قبضیت کې مې مخکې وویل چې دا به بیا زورونه وهي. نو که غواړو وقایه کې وایي، بیا وروسته سره خبرې کوو. همدغه د فایبر کلمه چې کومه یو پنځه شمارې چې دی پکې وقایه راځي، اف د فایبر، اف خپله معنا ده چې ناروغ ته د ورځې 15 ګرامه چې دی پر ډې فایبر ورکه، قبضیت نه خلاصیږي.
The I mana the increased water intake. Ubati repios ka the kabziat nakhlasigi. Saishwa. B mana bulky lag purgatives. Dasi da narokh ta da kabziat zad darmal war ka chi aga da kabziat chi da mat shi war sara. Da b mana da shwa. Da I mana da encourage. Da chi shi da pare encourage ka tashwi ka chi wazan kam ki. زکه بدنی فشار التا سیکنډری ټایپ باندې تشریح کوم هغه کوم بدنی فشار سره د وزن کمیدل دا کار وکړه د آر معنا دا د چی د ریډینګ ا بوک ان ټایلټ ډیسکریجمنت دا چې د آر معنا نو دا د بواسیر د پیدا کېدو یو علت سمه ده ها نو بل خبره مې په ډایټ کې کوله چی فایبر کلمه مې التا وقایه کې درته تشریح کړه چی اف معنا چې د فایبرز مواد چې د ناروغ ته توصیه کا آی چې د انټیک پلنټی اف واټر کا صحیح شو د بی بانا دا چې د قبضیت دغه ورکا بلکی پرګیټیوز ورکا او د آر معنا می دا ویل چې ریډینګ په ټایلټ کې مکا وا چې ډیر بی وخت از ډیر زرونه ډیر وخت غلطه تیر نه کی او د ای معنا می دا و چې انکریج کا چې وزن چې د لاس ورکی خدای به اسکی اضافي خبره راغله وقایي عنوان کې ویچې بیا په تفصیل تشریح کو خو څلورم علت د ایډیوپاتیک چې ستازیست زمينه مسایدیږي هغه د طبيعي ډول باندې اب نارمل د حوصله بلډ سپلای زیاتواله دي په کانجنیټلی ډول باندې زینو خلک چې د بلډ سپلای په حوصله کې زیات وي دغه حوصله کې چې بلډ سپلای زیاته شوه طبیعي خبره ده چې ریټرن او دلته وینې تجمع زیاته ده نو د هغې د وجې نه هم چې دی رامنځته کیږي بیا سیکنډري ټایپ کې یوه بله خبره کوم چې حمل کې هم دا کار کیږي دا حمل د وجې نه چې خویندو ته بواسیر پیدا کیږي هغه نورو علتونو باندې خو به یې خبره کومه نور کازز باندې یو یې پکې چې دی د بلډ سپلای زیاتوالی نو زه به داسې ووایم چې ایډیوپاتیک یا پرایمری ټایپ هیموریک ته بله مساعد کوونکی او مهیا فاکتور چې دی د بلډ سپلای په طبیعي ډول باندې په اب نارمل شکل باندې چې دی د بلډ سپلای زیاتوالی وشو ګورئ خلاص لومړنۍ خبره یې دا شوه چې سټنډینګ پاسچر دویم دا دی چې د تقلص د مقدی ماسرو او دریم چې د ایرسی ډول باندې د دې ناحیې کې د والونو نشتون او د جدار دغه ضعیفوالی او بله خبره یې پکې دا شوه چې فایبر نه خالی غذا دا هم د مزاید کوونکی فاکتور شو او بل یې په غیر طبیعي ډول باندې بلډ سپلای چې دی زیاتېدل دویم ډول هیموریټ ته سیکنډری وایو دلته مې سیکنډری یو بل قسم مخکې چې دی تشریح کړ چې دا فرعي دغو ته چې دی څه شی وایي بواسیري کتلو ته چې په درې او اووه بجو کې رامنځته کیږي دی ته هم سیکنډری وایي خو دلته مې د کاز له نظره چې دی سیکنډری نیولی سیکنډری دی ته وایي چې سبب یې معلوم دی دی ته چې دی سیمپټوماتیک شکل هم وایي یو بله ناجوړي لري د هغې عرض چې دی بواسیرو تشکل دی اغه مرض چې د بواسیرو ته چې د زمينه سازي کوي څرګند دلیل موجود دی د دې له جملې نه لومړنی سبب چې په معلومه اسبابو کې دی هغه چې دی د ریکټوم کارسینوما ده معمول کاس په سیکنډری ټایپ هیموریس کې چې دی موست امپارټنټ کاس چې دی همدغه د ریکټوم سی اے دی او میکانیزم یې واضح دی چې بلاکس وینس سی ای ده میتاستاز ورکه یا وی اشغاله یا دا اغو دا بندش سبب گرزی نو ایچ وی نا چه ده ارازی و بیرده دا تلو ایچ چانس نلری استاز ازده و سبب چه ده دا غده بل سببی محمول رحم ده پریگننسی ده پریگننسی که خومی یو دلیل مخکم چه ده توضیح که و می ویلی چه دی سرا پریگننسی سرا بلد سپلی دلتا زیادی گی و دا آغی سرا دا چانس دا ستازیز چه دی زیاد پریگننسی که منگ وایو چه یو هرمون سویل لوڑ زی چه آغا پروژسترون ده او دا پروژسترون پا خواسو که منگ ویلیو چه دا اسمت سموت مسل ریلکزان خاصیت لری ماسری هم دی دا وجه نا پایروز زیادی گی ریفلوکس ایزوفاجایتیس که دو که زیاد والی رزی دستی دا اویو جی دار چی سموت مسل ده ریلکس شی نو طبیعی خبره دا چی تون کم شو و دلتا بچه ده استازیز رزی نو پریگرانسی پدری دلائلو باندی دا هیموریت در آمست که دو سبب گرزی فشار تولید ای سموت مسل ریلکسیشن پا که رزی دا پروژسترون لکا بلا
صحیح شوه او بلډ سپلای وسره څنګه کیږي زیاتی نو یو مسایت کوم کې فاکتور دی خصوصا چې بیا ملټیپل شي بار بار چې دغه خوخ خويند چې د ماشومان ډیرو زده ډیر ملټیپل چارټ برس دی هم چې سبب بل سبب پورټل هایپر ټنشن دی ریار کاز دی ځکه موږ وویل چې سپیریر هیموریډ الټی دا د inferior mesenteric artery یو څنګه ده او موږ پوهیږو چې inferior mesenteric artery دا یو لویه شعبه ده پورټل وین ده نو چې کله پورټل هایپر ټنشن راځي بک فلو به راځي بک فریشر به راځي د ستازې سبب ګرځي او د ناروغۍ ته زمینه مساعدېږي بل سبب چې دی نیورولاجیکل دی هغه ناروغانو کې دا کار کیږي چې هغه پاراپلیجیا لري موږ پوهیږو چې پاراپلیجیا په نیورولوژي له نظره د سپاینل نرس هغه د فیزیولوژي له نظره ویشن موټر دی او سینسری پارټس لري او بلې سمپاتیک پارټ لري نو کله چې سمپاتیک وظیفه د منځه لاړ شي پیریفرال وازو ډایلټیشن راځي او د استاز لپاره زمینه مساعدي ښه په دغه باندې م لږه ټوکه کوله او هغه دا وه چې پینس ټراوما راغله فایل هم چې دی په دې مشکل باندې اخته کیږي او مفعول هم ښه فایل خو په کوم میکانیزم په هیموریډ باندې خدای اخته کوي ځکه د خدای حکم چې دی په ځان باندې چې دی عملي نه کړه سرغړونه یې کړې او مفعول مفعول ما مخکې وویلې چې دغه شبکه چې دی غني شبکه چې په دې ناحیه کې زه لرمه دا چې دی یوازې یو سطحي اپیتیلیم په واسطه باندې چې کوبویډل اپیتیلیم او د هغې په واسطه باندې چې دی کور شوی او د هغې محافظه کېده نو کله چې ټراوما واردېږي د پینس له خوا نه ده دا په ډېر اسانۍ باندې تردید مومي په ډېر اسانۍ باندې او یې چې دی متضرر کیږي خونریزم شروع کیږي او د هیموریډ د پیدا کېدو سبب هم ګرځي نو بدفیلی په دې میکانیزم شو چې دا د ټراوما سبب ګرځي د دې ناحیې ښه فایل ته یې څه ستونزه ده سیکژولي ټرانسمیټډ انتانات ناروغ ته انتان ولګېدو یوریترایټس ورکوي یوریترل سټرکچر ورکوي یوریترل سټرکچر یې چې ورکو نو بیا به زورونه وهي او چې زور یې ووهه موږ مخکې وویل چې د زور وهلو د وجې نه ناروغ ته چې دی بواسیر پیدا کیږي نو د خدای یو حکم یې چې دی د خپو لاندې کې فایل هم په ناروغۍ اخته او مفعول هم چې دی په ناروغۍ باندې اخته خو قوس کې مې ګوره لیکلي چې ریار کاز بل سبب چې دی انل هایپرټونیسیټي ده چې انل هایپرټون راشي ما مخکې وویل چې دا معاصره دا په متوسطه برخه د انل کانال کې ده نو که ټون هایپرټون شي زیات شي نو بیا انفیریر هیموریډ له هیموریډ په ناروغ کې چې دی رامنځته کیږي بل سبب چې دی اوبیزیټي ده اوس میکانیزم تاسو ته واضح شو چې والا څومره چې چاغي زیاتیږي او مغوم را به چې دی فشار زیاتیږي او استاذ است به ځان زمه بل ایجنګ دی څومره چې عمر زیاتیږي د هغې سره چې دی مسله تروپی زیاتیږي ټون کمیږي نو هغه هم زمینه سازی کوي بله مهمه خبره چې مونږ سا او اشتباه کوو هغه اوور پرګیټیوز دی مونږ قبضیت لرو د قبضیت ضد درمل استعمالو خو په دوز اډجسمنت باندې نه پوهیږي د اندازې نه زیات استعمال کو چې اندازې نه زیات ایمیل شي مخکې مو قبضیت درلودو اوس په ایسال باندې اخته شو دغه دوامداره ایسال دفعاتې چې دی زیات شو بار بار چې دی تشناب ته ځي او هغلته چې دی تقلص صورت نیسي بار بار تشناب ته ځي او تقلصات دا ریپیټډ تقلص د ماسیرو دا چې دی خپله زمینه سازي کوي د دغه دپاره یعنی د قبضیت ضد درملو غیر معقول استعمال دا هم چې دی یو مساعد کوونکی فاکتور دی د سیکنډری ټایپ د هیموریډز دپاره کلاسیفیکیشن د کلاسیفیکیشن دپاره یوه خبره چې ساده وکم د عکس ته لاړ شم نو لږ برته نور هم چې دی ساده شي مونږ دغه پیکټینټ لاین چې دلته زما دغه ډیر کار نه کوي دغه پیکټینټ لاین دی انل کوشنز بره دی او دی خواته چې دی اناټومیکل کانال دی هغه بواسیری کتلې چې هغه د پیکټینټ لاین او یا د ډینټټ لاین نه چې دی بره دی دته انټرنل هیموریډز وای دته انټرنل هیموریډز وای او د کومې وریدي شبکې د توسونه مې سره ځي د سوپیریر هیموریډل پلکسس نو زبدا سی وایم
هغه بواسیری کتلی چې د سپیریر هیموریډل پلکسس د انګارجمنت نه لاسته راشي هغه به چې دی مونږ انټرنل هیموریډ په نوم باندې یاد کړو. په دې شکل کې که تاسو وګورئ دا چې دی انټرنل هیموریډ شو د پینټیکلاینل پورته برخې نه چې دی منشا واغسته دغه چې دی اکسټرنل هیموریډ دی دغه یو اکسټرنل هیموریډ دی او تاسو پوهیږئ چې د موقعیت له نظره چرته دی دا په اناتومیکل کانال کې دی د وریدي سپلای د دیزی چې وا مونږ مخکې وویل چې دا د پوډیډل آرټری یوه شعبه ده او مونږ ورته انفیریر هیموریډل آرټری وویل نو اوس به دغه اکسټرنل هیموریډ داسې را تعریف کړم چې که چیرته سفلی بواسیری ذخیره متوسی شي اکسټرنل هیموریډ سبب ګرځي. ښه ګرانو اوس تاسو که پورته وګورئ او دا دواړه سره مقایسه کوي هغه د اولوي شو او دا د سفلی بواسیری توسو شوه د اناتومي له نظره که لږ متوجه شو هغلته مخاطي غشا په واسطه باندې پوخ شوی لحاظه د بلیډنګ چانس چې دی فوق العاده زیات دی په اسانه باندې ټراوماټایز کیږي. دلته چې دی اناتومیکل کانال دی اناتومیکل کانال کې ما وویل چې سکن دی خو یوازې سکن کې مې یو دوه شیان تی منفي کړو چې سویټ ګلینز نشته دی او ویښتان نشته خو دا د دې کور چې دی څه شی دی د اکسټرنل سکن شو او د انټرنل څه شی شو مخاطي غشا. ښه کلینیکي لوحې ته چې لاړ شم خونریزي به چا کې ډېره وي په انټرنل هیموریډس کې به د بلیډنګ چانس ډېر وي اکسټرنل کې به چې دی بیچ د سره بلیډنګ نه وي ځکه پوستکی دی پوستکی نه لارې نه چې د خونریزي صورت نه نیسي. وشو دریم ډول یې مکس ټایپ دی. یو ساده تعریف د مکس ټایپ دا دی چې که چیرې سوپیریر او انفیریر دواړه همزمان دا متوسی شي نو مکس ټایپ هیموریډ ورکوي. خو ځینې کتابونه یې بیا داسې تعریفوي چې نه هغه خپل پلکسز لري مونږ ورته میډل هیموریډل پلکسز وویلې نو که چېرته میډل هیموریډل پلکسز متوسی شي نو بیا به چې دی مکس ټایپ رامنځته شي. نو خلاص دا چې د اناتومیک موقعیت له نظره زه کولی شم چې هیموریډونه په درې ډولونو باندې وویشم یو ته انټرنل ویمه چې د سوپیریر هیموریډل پلکسز د توسونه رامنځته شو بل ته انفیریر ویمه بخنه غواړم چې انفیریر هیموریډل پلکسز د توسو له کبله رامنځته کیږي د اکسټرنل په نوم باندې مې یاد کړ او چې میډل هیموریډل پلکسز د توسونه منځته راځي هغه ته چې دی مکس ټایپ وایو چې د دواړه پتالوژیګانې چې دی په هغې کې چې دی مکس. نو کلاسیفیکیشن نمبر 2 چې ما وکړه یو خو یې د اسبابو له نظره او بل یې د اناتومیک موقعیت له نظره او د اناتومیک موقعیت له نظره ما په درې برخو وویشل یو ته مو انټرنل هیموریډز وویلې بل ته مو چې دی اکسټرنل هیموریډز وویلې او بل ته مو انټرنو اکسټرنل یا مکس ټایپ وویلې. په انټرنل هیموریډز کې ما موضوع مخکې خلاصه کړه چې دا به بیا په دریو بجو او اوه بجو او یولسو بجو ساحه کې چې دی څنګه کیږي رامنځته کیږي. دغه تشریح چې تاسو وګورئ دلته په دې عکس کې ښکاري یوه هیموریډي کتله چې د ناروغ نه عکس اخیستل شوی په دریو بجو کې ده بله هیموریډي کتله یې اوه بجو کې ده او بله هیموریډي کتله یې په یولسو بجو کې ده. صحیح شوه او هغې خواته چې دی ستاسو ته چې دی هغه محلونه چې دی لا پسې مګنیفای شوي دي چې په درې بجو یولس او دغه کې عملاً تاسو عکس ګورئ. بله سلایډ زمونږ چې دی د هیموریډ درجې دي دغه انټرنل هیموریډز دا مونږ په څلورو درجو باندې ویشو. لومړۍ درجې داسې تعریفوي چې هیموریډي کتله شته خو د مقعد څخه نه رابهر کیږي کلینیکي لوحه کې یوازې وینه ده هیموریډي کتله یوازې چې وینه ورکړي او د مقعد څخه رابهر نه شي دا ته اوله درجه وایو. دویمه درجه دې ته وایو چې وینه هم ورکوي کلینیک کې وینه ورکول هم شته خو یوازې د تغوت په وخت کې ناروغ شکایت کوي چې یوه کتله رابهر کیږي او کله چې تغوت پای ته ورسیږي په خپله چې دی ارجا شي چې کتله راپیدا شي او په خپله ارجا شي د تغوت په پای کې او هم ضمناً وینه ورکړي دې ته دویمه درجه وایي.
دریم ادا راجا بواسیر دیتا وای چی وینم ور کوي هی موریدی کتل را بهر کیږي خو خپل د تغاوت په پای کې چې نه داخليږي ناروغ د لاست مانوري په واسطه باندې چې مقت ته چې دوباره ارجاع کاندي دا چې د لاست مانوري په واسطه باندې ارجاع شي دیتا چې دریم ادا راجا وای څلورمه درجه دا دیتا وای چې پرولاپس شوی هیموریډی کتله د لاس د مانوري په واسطه باندې چې نه ارجا کیږي پرماننټلی چې هم دغل ته بهر پات شي د دې کلاسیفیکیشن ګټې څه شی دي لومړۍ درجه یې چې د یوازې کنزرواتیو تداوی کیږي عملیات ته ضرورت نه لري دویمه درجه یې هم کنزرواتیو تداوی کیږي او ساده د تداوی میتودونه لري په اسانۍ باندې چې د هغه هم چې د علاج کیږي دریمه درجه او څلورمه درجه یې تل همیشه د پاره چې دی هیڅ کنزرواتیو تداوی پکې ګټه نه کوي او تل چې دی جراحي عملیات ته چې دی ضرورت شته دی نو د دې کلاسیفیکیشن غټ اهمیت دی ورونو صحیح شوه په لومړۍ درجه کې کنزرواتیو تداوی ده دویمه درجه کې هم کنزرواتیو تداوی ده ماته تداوی راخی بله مهمه خبره دا شوه چې دریمه او څلورمه کېدای شي رانه څه شی وغواړي جراحي دا تداوی ویشنه کې ما سره ده د انټرنل هیموریډ کلاسیفیکیشن چې دی شته دلته یو عکس تاسو ته لیکل شوی دی لیکلی دي چې ګریډ 1 هیموریډز بلته لیکلی ګریډ 2 هیموریډز بلته لیکلی ګریډ 3 او بلته ګریډ 4 دا یې عکسونه دي چې ناروغ څخه اخیستل شوي او درجه بندي چې دی شوی ده کلینیکي لوحه د بواسیرو ناروغ غټه ګیله هغه مهم عرض د بواسیرو د سره رنګ وینې راتلل د مقعد څخه دي یعنی دا کلینیکي لوحه ده زه زیاتره وخت کې معاینه خانه کې ناروغ سره مخ کیږم چې ورته یم څه مشکل لري و ماته وایي چې بواسیر لرم نو زه ورته یم دا تشخیص یې پرېږده ته دې راته نښې ووایه چې څه شی دی رنه وینه ځي نو کیدای شي دغه انګیرنه د دې ناروغ صحیح وي کیدای شي بواسیر ولري خو داسې نه ده مونږ اته ناروغۍ لرو چې په هغې کې د مقعد نه تازه وینه راځي نو چې زه یې منع کوم چې دا تشخیص نه تیر شه تشخیص ماته پرېږده ته دې دا نښې را پوره کړه چې د بواسیرو باندې دلالت کوي او که نه مثلا پانل پولیپ کې دا خونریزي شته ډایورټیکولر ناروغۍ کې دا شته صحیح ده د دې ناحیې سلیم او خبیثو تومورونو کې چې مقعد نه وینه راځي شدید اپر جی آی بلیډنګ کې کیدای شي چې تاسو چې تازه وینه د مقعد څخه چې د میلانا په عوض باندې دا خونریزي وي صحیح ده نو السریټیو کولایټس کې هم دا کیدای شي یو ناروغ انل فیستولا لري داخلي فوهه لري دا غي نم کېدې شي انل فیشور نم کېدې شي نو واته نه ناروغي لرو بنګ عدالت چې هغه چې تازه وینه د مقعد ناراضي زمون خو انده یو ټکه زده چې تازه وینه د مقعد ناراغ لزان باندې تشخیص دوی چې بواسیر نه دا خبره صحیح نه ده خو یو کلینیکی لوحه هغه د وینه د تازه وینه راتلل دي د تغاوت په وخت کې وز د دې وینې خواصو باندې بزن پوی کو چې کومه وینه باید نه تازه وینه د مقعد څخه راشي هغه په هیموریډ باندې دلالت وکي نو اول خاصیت دا دی چې دا به د ډکو میتیازو سره چې د مخلوط نه وي مخلوط ډکو میتیازو سره زیاتره وخت کې امیبیا زیزو جړیا زیز باندې دلالت کوي نو د غایته موادو برسیره چې وینه چې راغله دا چې دغه شو برسیره پراته وه مخلوط نه وه بل خاصیت د وینې دا ده چې دا به پین لیسي دردناکه به نه وي چې د درد وینه جمع درد بله ناروغي شوه بواسیر چې دی تشخیص چې دی دغه شو مثلا انل فیشور کې فوق العاده زیات درد یا په نورو ناروغیو کې ورسره درد چې دی څنګه کیږي ملګري کیږي په امیبیا زیس کې ټینیز هم دا ټول شیان ورسره ملګري نو بې درد بودن هم چې دی د دې وینې بهیدنې خواص دي او په غایته موادو کې نه مکس کېدل یې هم چې دی د دې وینې خواص دي بله مهمه خبره دا ده چې هغه پرولاپس ډول چې دریمه او درجه او څلورمه درجه وه دې کې چې دی مخاطي افرازات ډسچارج چې دی ورکوي کتله به هم شي هغه هم را بهرې د مقدي فوهې نه او ډسچارج به د مخات وي مخات دوامداره دا ساحه چې دی لمده ساتي چې کله انګریزي کې ورته سایلنګ وایي د دې ناحیې سایلنګ دا چې دی تخریش او خارښت ته چې دی زمینه مسایل نو مقعدي خارښت او د مقعد لوندوالی دا هم د بواسیري ناروغ کلینیکي لوحه ده
دا د وینې بهیدلو په رابطه باندې داسې باید ووایم چې د ناروغۍ په شروع کې چې آفت پرمختګ نه وي کړي د وینې بهیدنې امکانات چې دی کم دي کم اندازه وینه ضایع کوو. ولې کله چې ناروغي پرمختګ کوي بیا د زیاتې وینې د ضایع کېدو چې دی شاهدان کیږو. که یو څوک موږ نه پوښتنه وکړه چې یو ناروغ په فورانی شکل باندې بواسیري وینه د لاسه ورکوي، بواسیرو کې ښه پریمانه وینه چې دی په فورانی شکل د لاسه ورکوي، او ته وایې چې دا د دغه علت دی، دا منشه د وینې چې دی وریدي ده او ورید کې خو چې دی فوران شته دی نه، دلته یې د هغه پوښتنه څنګه ځوابو. موږ هم دیزي کې شریان هم لرو، پاتالوژي چې پرمختللې دي، شریان هم چې دی څنګه کېږي متضرر کېږي. نو دا بلیډنګ کېدای شي د منشه له نظره په بواسیرو کې چې دی اکثریت وخت وریدي منشه ولري، خو که چېرته شریاني شي ګوره وینه چې دی ډېره زیاته ضایع کوو او په فوراني شکل یې ضایع کوو، چې انګریزي کې بیا ورته سپلش ان د پن وایي، تیز فوراني شکل باندې ناروغ چې دی شکایت کوي او ډېره وینه ضایع کوي. یوه بله پوښتنه هم باید د شاګردانو ځواب کړو. که موږ د ناروغ نه داسې یو پوښتنه وکړو یا د شاګرد نه داسې یو پوښتنه وکړو چې یو ناروغ دی زما دوامداره لږه لږه وینه ضایع کوي، کلینیک کې انیمیا راغله، د ده انیمیا به ډېره شدیده وي، او که د هغه ناروغ چې هغه پرافیوز بلیډنګ لري زیاته وینه په یو دفعه باندې ضایع کوي، څوک به ډېر انیمیک وي. زمونږ منطق خدا وایي چې دا چا چې ډېره وینه ضایع کړې ده دا به چې دی په یو ځل باندې ډېره وینه ضایع ده که دا باندې نه، ځواب غلط دا نه دی، ځکه دا ناروغ زر ډاکټر ته مراجعه کوي چې وینه یې ډېره ولیده، سمدلاسه مراجعه کوي، خپل غم کوي، تداوي کېږي، دا سیویر انیمیا نه ورکوي. هغه شکل چې هغه مخفي شکل دی، کمه کمه وینه ضایع کوي او ناروغ یې په کیسه کې کېږي نه، دوامدار لانګ پیریوډ کې چې دی وینې ضایعات لري، دا سیویر انیمیک کېږي. نو دا پوښتنه داسې ځوابو چې څوک به سیویر انیمیکي، هغه یو یې چې هغه انټرمیټنټلی چې دی دغه دی دوامداره ډول باندې وقفهیي شکل باندې وینه دوامداره ضایع کړي او خپل غم یې نه یې کړی، تداوي نه یې کړی، او که نه دا انی ډول باندې چې ډېره وینه ضایع کړي، نو ځواب زمونږ هغه دی چې دوامداره ډول باندې چې وینه ضایع کړي هغه به ډېر چې دی انیمیک شي. نو کلینیکي لوحه کې انیمیا ده ورونو. بله خبره چې دی د درد پلس او درد منفي، ما مخکې وویل چې کوم ډول یې چې دی کېدای شي ډېر درد مګن وي ایکسټرنل ډول یې، ځکه دلته چې دی نرف سپلای چې ده د سپاین ده او دلته پوډینډل نرف دی، او دغه انټرنل چې دی کم درد ورکوي. دا انټرنل هم چې دی کله دردمن کېږي، دا هم چې دی درد په کلینیکي لوحه کې ور اضافه کېږي، هغه به کم حالت وي. هغه داسې یو حالت دی چې دغه هیموریډی کتله سترانګولیټ شي یا ترومبوز شي او یا چې دی انفیکټیډ شي او السر باندې بدل شي. نو السیریټیډ پایلز، انفیکټیډ پایلز، ترومبوز پایلز او سترانګولیټیډ پایلز کې بیا چې دی درد پیدا کیږي. یعنی درد هم شته او هم نشته، په ایکسټرنل ټایپ کې شته، په انټرنل کې نشته. انټرنل کې څه وخت شته چې کله اختلاط راشي، کوم ډول اختلاط؟ سترانګولیشن، ترومبوز، السیریشن او انفیکشن، په حالت کې چې دی ناروغ د درد نه چې دی شکایت کوي. تشخیص ته څنګه رسیږو؟ آسانه، موږ وویل چې ناروغ د مقعد د لارې نه وینه ضایع کوله او بې درده وه، ضمناً ورسره چې دی کتلې موجودې وي. دا دریم شکل او څلورم شکل یې یوازې انسپکشن باندې چې دی څنګه کېږي، چې دریو بجو اوه او یولسو بجو کې د هیمرو یوه کتله ولیدله چې وینه یې ورکوله خو بواسیر دي، همدغسې شوه. دغه داخلي شکل یې، انټرنل شکل یې، چې اکثریت وخت کې هغه فرست ډیګري چې ځان نه څه نښه نه پرېږدي، یوازې خونریزي د مقعد نه راځي، د هغې تشخیص به چې دی لږ ستونزمن وي، ځکه ریکټال اگزام باندې هم داخلي هیموریډ چې دی تاسو نه شئ جس کولی، نه شئ تشخیصولی، ریکټال اگزام دې منفي راځي. یوازې ریکټال اگزام داخلي هیموریډ هغه وخت تشخیصوي چې اختلاط یې ورکړي، ترومبوز یا فایبروز شوی، نو فایبروزي کتله او ترومبوزي کتله بیا چې دی د جس وړ ګرځي. کنې نارمل هیموریډي کتله، نارمل آنل کوشنز چې هلته وو، هغې کې وریدي توسو راغلی، په ګوته باندې نه ده، خو د ګوتې معنی حتمي ده د بواسیر ناروغ ته، ځکه د دې سره ډي ډي ایکس کېږي، پولیپ ډي ډي ایکس کوئ، آنل فیشور پکې ډي ډي ایکس کوئ، د
rectum sartan pe kisi she ka wai dig dx ka wai dus fikr o ma ka wai che yara wala rectal exam ta zarurat nish ta dus tashkhisi ahmiyat na lari na rectal exam hatmi de kha bala maina che agi ban 100% amunga hemorrhoid tashkila wa tashkhisa wa ga proctoscopy de proctoscopy proctoscopy deta wai che anal canal aw rectum land barkha pa ndugumra maina kle che deta proctoscope wai کله چې پروکټوسکوپی معنی مونږه کوو پروکټوسکوپ داخل د مقعد ته چې داخل شو په ډیر اسانۍ باندې تاسو دا شکل وګورئ پروکټوسکوپ مقعد ته داخل شوه کچې ته هیموریډی کتله مونږ ولرو هیموریډی کتله مونږ ولرو نو دغه د پروکټوسکوپ داخل دومل ته چې بلچ کیږي بارس کیږي تاسو وګورئ پروکټوسکوپ داخل ته چې هیموریډی کتله چې څنګه شوه دره داخله شوه سمه ده نو پروکټوسکوپ په واسطه باندې چې د پټې راسانۍ باندې انټرنل هیموریډز چې ما وویل چې په ګوته باندې نه ده کېږي پروکټوسکوپ په مرسته باندې چې د تشخیصولی شو اختلاطات د بواسیرو دا هغه اختلاط دی چې ناروغ ځان نه دی تداوي کړی هیموریډ لري او نه غواړي چې ویده پوشیده امراضو کې دی دا ځای څنګه چاته ښې وي نو د دې وجه نه چې ناروغ ډاکټر ته چې دی مراجعه نه کوي ځان باندې سخته تیروي دا ناروغ د کومو ستونزو سره چې دی مخ کیږي اول د زیاتې وینې بهیدنې د خطر سره چې دی مخ دی چې کیدای شي ناروغ بلډ ترانسفیوژن ته حتی ضرورت پیدا شي د اورال د خوا نه د ده د وینې معاوضه چې دی تاسو ونه شئ کړلی هیموګلوبین لیول د اونم چې د ښکته راځي واقعیت سره مخ شوی کلونه کلونه بواسیر لري او مراجعه نه کوي نو د ډېرې زیاتې وینې د زیاله کبله سیویر انیمیک وي او کېدای شي بیا بلډ ترانسفیوژن ستاسو چې په تداوي پلان کې شامل شي دغه هیموریډی کتله چې څومره وخت پې تیریږي سایز یې غټیږي او د سترانګولیشن خطر یې چې دی فوق العاده زیاتیږي دا چې د ماسیرونه رابهر شي ماسیرې بیرته تقلص کوي او تقلص نه وروسته دا کتله نه پرېږدي چې په خپل سر باندې ارجا شي ځکه مونږ مخکې وویل چې دریمه درجه او څلورمه درجه کې څلورمه درجه کې حتی د لاس معنور په واسطه نه داخلیږي دریمه درجه کې د لاس معنور په واسطه باندې داخلېدو ته ضرورت لرو نو د سترانګولیشن خطر چې دی شته دی او سترانګولیشن یې چې دی د دې مناهي معاصرې د دې سترانګولیشن کاز جوړی کله چې یو هیموریډی کتله سترانګولیټ شوه نو په ترومبوز باندې اخته کیږي بیا ترومبوز چې دی د وخت په تیریدو السر باندې بدلیږي او انفیکشن ته چې دی زمینه مساعده شي السر انفیکټیډ کیږي سپوریشن ورکوي سب موکوز الپیریان الابسه ورکوي دغه انتان کېدای شي د سوپیریر هیموریډل پلکسس د لارې نه انتقال شي پورټل سیستم ته او پورټل پایمیا ورکي پورټل پایمیا په ځیګر کې د افسو د تشکل سبب ګرځي او نړیوال ریپورت دا دی چې کله په افسې په ځیګر کې د پورټل پایمیا له کبله راشي د 90% نه زیات د مړینې خطر لري ښه یو څوک ځان نه عملیاتوي بواسیر لري هم د انیمیا د خطر سره مخ شو هم سترانګولیشن چې راشي فوق العاده شدید دردونو نه شکایت کوي دې ناحیه کې چې د السرونه راتلی شي د هغې نه علاوه انفیکشن چې راغی هغه سپټیسیمیا او بکتریمیا چانس نه علاوه پورټل پایمیا او پورټل پایمیا چې دی وژني بله خبره داسې ده که چېرته ناروغ بار بار په دې ناروغۍ باندې اخته شي السر شي بیرته هیلینګ شي السر شي هیلینګ شي نو د السر او هیلینګ السر متقاطع ډول باندې راتل دا د فایبروزیس سبب ګرځي فایبروزیس هیموریډی کتله اول نه چې دی پیډیکل نه لري همواره یي مونږ ورته سیسایل وایو بیا وروسته چې د هیموریډی کتله چې د پیډیکل پیدا کی نو بیا ورته پیډانکولیټډ وایو لکه د پولیپ په شکل باندې یا مونږ ورته الوبالو ګلاس چې ورته وایي د هغې په شکل باندې دغسې یو ساقه لرونکي کتلې باندې هم بدلېدی شي د السر د بار بار راتلو له کبله سټینوزس باندې هم چې دی دغه اخته کیدی شي دا اختلاطات دي مخکې د عملیات نه چې ناروغ نه غوښتل چې عملیات شي د دې ستونزو سره چې دی مخ کیدی شي تداوی بواسیر په مختلفو میتودونو باندې چې دی تداوی کیږي چې دلته مې ته یاداوري کړې ده
iau non-operative ya medical treatment te istitbab che de the lombrai daraji au the dwayame daraji bawasiru da pare dal taqaus clinical shi second and third degree first au second degree da pare che de istitbab lari kha dadi بواسیر باندې اخته ناروغ کنزرواتیو تداوی څه شی ده اول ناروغ نه خواهش کوي چې په ګرم اوبو کې کینی د ګرم اوبو د ناستې هر هدف د ناستې وخت شل دقیقې د ورځې دوه یا له درې ځلې د ګرم اوبو ناسته څه ګټه کوي وزایما کموي درد کموي او د هیلینګ د پاره زمینه سازی کوي جلدی ډاکټر صاحبان چې په دې باندې خو پوهیږي چې پیتیلایزیشن د مرطوب محیط کې چې سری کیږي نو د هیلینګ د رامنځته کېدو سبب ګرځي دویم مونږه موضوعي ملهمونه هم لرو چې هغه د درد ضد خواص هم لري د وزایما ضد خواص هم لري د ملهمونه استفاده ناروغ ته وایو چې کافی اندازه مایعات واخلي تر څو د قبضیت او نخلاص شي داسې ناروغ ته فایبر ډایټ ورکو 15 ګرامه پر ډې چې دا هم د قبضیت مخنیوی کوي که ناروغ قبضیت آلریډي لري نو بیا چې د سټول سافنر یا لگزیټیو ورکو خو دوز اډجسټمنټ ضرور دی ځکه موږ ویل چې اوور پرګیټس بیا خپل یو زمینه اساس فاکتور دی د بواسیرو لپاره انټي بیوټیک تیراپی او انالجیزیک تیراپی ودا هم چې مفید واقع شوی دی کله چې السریشن راځي او انټي بیوټیک ورنه کوي د پورټل پایمیا خطر شته دی د دردونو د زیاتوالي اندان چې شو مداخله وکړه خو درد زیاتیږي نو د انټي بیوټیک تیراپی او د انالجیزیک تیراپی جواز چې مونږ په کنزرواتیو ټریټمنټ کې لرو بل د ناروغ نه په کنزرواتیو ټریټمنټ کې دا خواهش کوو چې تشناب کې د ډیر وخت نه تیروي او بې ځایه زورونه دی چې د بولو کولو لپاره نه وایي دویمه تداوی چې هغه نن اپریټیو ده هغه لارج ډایلټیشن دی 3-4 فینګر ډایلټیشن د مقدی قنات دی خصوصا هغه وخت کې د دې نه استفاده کوو چې هیموروډی کتله را بهر شوي او د لاس د مانور په واسطه باندې نه داخليږي خو ډایلټیشن د انستیزي لاندې دی پرته د انستیزي نه نه دی چې معاینه خانه کې دا کار نه کیږي انستیزي غواړي ځکه ډیر دردمند دی درد کوي بیا انل ډایلټیشن نو انل ډایلټیشن ورته ځکه ضرور دی چې دغه چې غیر قابل پرولپس حالت دی دا په پرولپس حالت باندې چې پر غیر قابل ارجاع دی دا په ارجاعي حالت باندې بدلی یو زایمام سب سایټس کوي او بیرته چې د هیموډی کتله ارجاع کیږي د ترومبوز د خطر نم خلاص شو د سټرانګولیشن د دردونو نم خلاص شو د السریشن نم خلاص شو نو ډایلټیشن هم په تداوی کې چې دی شامل دی مقد 3-4 فینګر ډیر زیات ډایلټیشن نه دی چې پښتو کې ورته خانګل خولۍ وای چې د خانګل خولۍ ترې نه جوړ نه کوي نه په خپل معاینه اندازه باندې چې د ډایلټیشن ورته ضرور دریمه درملنه ای مینیمال انویسیو تیراپی ده مینیمال انویسیو معنا دا ده چې کمه مداخله کوو د وسایلو په ذریعه باندې او موږ هیموریډ تداوی کوو یو د دې جملې نه چې د سکلیروزانت انجکشن دی چې په لومړۍ درجه او دویمه درجه چې ابتدایي مرحله کې مونږه اجازه لرو چې سکلیروزانت چې دی پیچ کړو سکلیروزانت مواد څه شی دی فینول دی په بادام تیلو سره مکس 3-15 سی سی ای د هر هیموریډی کتلې په قاعده کې اپیکس کې نه په قاعده کې چې دی هغه هم په تحت المخاطی طبقه کې چې دی زرق کوو خپل مخصوص سیرنج لري عکس الارم تاسو ته ښیم د دې مخصوص سیرنج په مرسته 3-15 سی سی د فینولو دا چې بادام تیلو سره مکس دي دا چې په تحت المخاطه پیچکاری کیږي میکانیزم یې د ګټې داسې دی چې دا دلته معقم التهاب انفلمیشن رامنځته کوي د هغه انفلمیشن په بیس کې بیا چې دلته فایبروزیس فایبروټیک نش راځي او دا ناحیه چې د دې او یې بیا فایبروزیس په اویو باندې فشار راوړي ستا هیموریډی کتله چې د منځ ځي ما دا خبره داسې وکړه که چېرته زه ژور پیچکاري کوم تجربه ونه لرم ژور پیچکاري شو ستونزې څه شی دي ستونزې مو تاسو ته لیکلي ډیپ انجکشن کین پریسیپیټیټ پلویک اپسی پروستاټایټس امپوټنس اینڈ ریکټو واجینل فیستولا دا خطر دی تجربه نه وي او ژور د پیچکاري که پروستاټایټس ورکوي پلویک اپسی سبب ګرځي ناروغ چې دی د کوروالي توانایي د لاسه ورکوي چې ډیر خراب اختلاط دی داسې د ریکټو واجینل فیستولا سبب هم چې دی ګرځېدی شي
موافقه تدا وی ده اته فیصد موثریت لري ده هیموریټ پتا ده وای کی دغه سکلیروزانت مواد دلته خو په احتیاط با تجربه شخصی باید چده پیچکاری کی دلته سرنج تا سرنج نمونه به تاسو ته خیم بلې چې ساده تداوی هغه بیرونز بانډینګ دی چې یو مخصوصی آلې په واسطه باندې مونږه انټرنل هیموریډونه چې دغه فرست ډیګری دی دا چې دی پې لایګیټ کوو د دې د لایګیشن اصول داسې دي چې اکثریت وخت کې طرفداران دا دي چې یو الا دوه هیموریډي کتلې په یو سیشن کې چې دی تاسو لایګیټ کوئ خو یو کتاب لیکلی دی چې درې واړم چې دی په یو وخت کې باندې چې دی لایګیټ کولی شئ دریواله په یو وخت هغه څوک چې د دې طرفدار دی چې تاسو په خبره ده چې یو لایګیټ کې که یو نه نو دوا د دې نه اضافه مې لایګیټ کوي نو د اول لایګیشن او د دویم لایګیشن مینس کې څومره وخت وقفه دویم ځلې څومره وخت پرسته را وغواړم نو دوا هفتې لیکي یو کتاب بل کتاب چې د شپږ هفتې لیکي د یو هیموریډي کتلې لایګیشن او د بل هیموریډي کتلې لایګیشن مینس کې ګیپ اکثریت کتابونه دوه هفتې لیکي دوه هفتې درمیان تاسو دا کار کولی شئ او بل لیکي چې نه تاسو یې کولی شئ چې شپږ هفتې وروسته او بل کتاب لیکي چې درې واړه نو که د درې واړو مسله شوه او که دوه شوه په یو وخت کې او که یو شو دی چې دی د لایګیشن ښه لایګیټ شو نو مونږ مخکې وویل چې لایګیشن بلډ سپلای ناحیې روا د مینځه وړي نو په خپله ناحیې دغه هیموریډي کتله په نیکروز اخته کیږي او په خپل سر باندې د ناحیې نه چې دی جدا کیږي نو دای میکانیزم دی او لیکي چې 15 علاوه ورځو کې کېدای شي دغه هیموریډي کتله چې تا لایګیټ کړی دا په خپله چې د مقعد لارې نه چې دی پریوزي د دې کامیابی د دې میتود شپېته اله اتیا فیصده ده اختلاط یې دا دی که چېرته د با تجربه شخص له خوا نه نه وي دا چې دی یو یا دوه سانتي متره اولویتر د پیکټینیټ لاند نه چې دی لایګیټ کیږي او دا چې دی هغه ځای ورسره راونیسي په لایګیشن کې نو د نارامۍ سبب هم ګرځي او ناروغ ته د درد سبب هم ګرځي په دې اول شکل کې تاسو که وګورئ په اول شکل کې دا هغه سیرنج دی چې مونږ یې د سکلیروزان تیراپي دپاره چې دی استعمالو تاسو دې دغه ته وګورئ چې دوه د راکش کوو د دې ګوتې دپاره دی او یوې چې دی د کټې ګوتې دپاره دی دا کټې ګوتې والا هغه وخت کې چې دی مونږ ته نه استفاده کوو چې هغه چې دی هغه هیموریډي کتلې قاعدې کې چې دی ورپیچکاري کوو د هغې دپاره ته استفاده کوو د ستنې بڼه یې وګورئ ستنې بڼه یې چې دی داسې ده چې هغلته ناحیه کې داخل شي بیا سطحي مواد چې دی خوشې کاندي دغه بله دستګای چې دای چې دی د بارون بینډینګ دستګا چې د دې په مرسته باندې داخل د قنات کې چې دی مونږ هیموریډي کتله چې دی لایګیټ کوو پنځه نوه تداوي چې او پی ډي کې کیږي په میناخانه کې کیږي هغه کرایو سرجري ده د هیموریډي کتلې د فوق العاده زیاتې یخ ټمپریچر سره معروضول فوق العاده یخ ټمپریچر سره مثلا مونږه بالونونه لرو په هغې کې نایترس اکساید وي او د هغې د یخوالي درجه منفي اته نوي درجې د سانتي ګرید وي او یا لیکویډ نایتروجن نه استفاده کوو چې د هغې د یخوالي درجه یو سل اته نوي درجې د منفي البته منفي یو سل اته نوي درجې د سانتي ګرید دغه یخ په واسطه باندې د دیزي او یي چې دی دا کواګولیټ کیږي او نور چې دلته بیا وینه نه راځي استازیز نه کوي دا هم په نیکروز باندې اخته کیږي او بالاخره دغه کیږي د دې ښه والی دا دی چې دا هیڅ انستیزي ته ضرورت نه لري ځکه خپله یخ چې دی دا د درد د مینځه وړلو سبب ګرځي چې په دومره درجه باندې چې دی سوړ دغه سره نایتروس اکساید سره او یا چې دی مایع نایتروجن سره چې دی نو ځکه درناک نه دی تاسو کولی شئ چې او پی ټي په بیزیس کې هم د دې نه استفاده وکړئ تاسو دا دستګاه وګورئ د همدغې کرایو سرجري دستګاه دغلته یې بالون ایښی دی هغلته چې د هغه ټیوب راغلی هغلته د عملیات میز پروت دی یعنی او پی ډي کې هم ته کولی شئ چې هیموریډي کتله دا په الیس یا فورسپس کې چې دی ونیسئ آرټري کې او هغې ته چې حرارت چې دی ورکړئ دا هغه دستګاه ده د دې دغه بل فوټو کواګولیشن دی چې د لومړۍ درجه هیموریډ لپاره مونږ ته نه استفاده کوو مونږ تحت قرمز شوه
یا انفراریډ چې ورته وای داغه شوا سره چې لومړی درجه هیموریډ چې دغه کول شو پاغه په واسطه باندې هم چې د دې بلډ سپلای ختمي او ما شماره چې د لیزر تیراپی دا چې د دریم ډیګری د پاره کو اته ما شماره چې نړۍ ته نډیره استفاده کوي او خوشاینده رپورت هم ده هغه د سټیپل پمرسته هیموریډکټومی دا او ځینې وخت کې چې دغه عنوان کې لیکلی دي سټیپل هیموریډوپیکسی سټیپل دی مخصوص سټیپل دی او مخاطی غشا د سټیپل په واسطه په سرکولر ډول باندې چې دی دا سټیپل کیږي هیڅ وسره غرض نه کوي دې ته چې دی پیکسی کلمه استعمالوي دویمه دغه طریقه دا ده چې تا سټیپل یې ووهلې دایروي شکل باندې بیا د سټیپل نه لاندې مخاطی غشا چې دی مکمله لرې کړه مونګه دغه سی چې ټوله مخاطی غشا په دایروي شکل لري کو په اوپن سرجری کې ورته وایټ هډ اپریشن وای نو تاسو کولای شئ چې د سټیپلر په کومک باندې دا کار وکړي دلته هغه طریقه تاسو ته لیکل شوې ده چې ایټ از سرکمفرنشل اکسیژن اف دی میکوزا ان سب میکوزا 4 سانتی میټرز اباو د دندټ لاین دا هغه میتود دغه ده نه هم چې زمونږ په وطن کې مرواجه ده د بواسیر او هغه چې د اپریټیو هیموریډکټومی ده چې موږ روزمره ژوند کې ته استفاده کوو زمونږ اپریټیو هیموریډکټومی دا په دوه ډوله ده یو ته کلوز میتود وایي او بل ته چې دی اوپن اوپن میتود کې موږ هیموریډیک اتله لرې کوو خو زخم نه ګڼو یوازې هیموستاس کوو یوازې قاعده چې دی لاګیډ کوو دې ته اوپن میتود وایي چې بیا د سیکنډري انټنشن په واسطه باندې چې ناحیه چې دی هیلینګ راشي دویم ډول یې دا دی چې هیموریډیک اتله لرې کوو د هیموستاس دپاره کانټینیو سوچر استعمالو نو زه به داسې ووایم چې هیموریډیک اتله که چېرته اکسایز شي او قاعده یې لاګیډ شي دې ته یې اوپن تخنیک وایي او کچیته هیموریډیک اتله اکسایز شي او پرایمری ډول باندې ټوله ناحیه چې دی ترمیم شي دی ته به کلوز یو نو عملیاتي میتود دوه قسمه دی تاسو دې شکل ته وګورئ دا هیموریډیک اتله د غواړي چې اوپن سرجری وکړي سکین د الیس په واسطه باندې نیولې او هیموریډیک اتله چې د آرټری فورسپس باندې چې دی نیولې د دې عملیې نه مخکې باید انل ډایلټیشن وشي دا انل ډایلټیشن نه وروسته باید دغه یو الیس او یو دغه واچوي د هغې نه وروسته دا د سکن برخه او دا هیموریډیک اتله ده دغه ناحیه د قیچي په واسطه باندې چې دی د وی په شکل باندې قطع کیږي چې د سکن سره یې اړیکه چې دی څنګه شي جدا شي بیا د چپ لاس ګوته د دې انډکس فینګر نه چې کله مو دا ارتباط د سکن سره د دې قطع کړو په ګوته باندې ورو ورو چې دی خله کوو چې لاندې سپینکټر دی انټرنل سپینکټر دی د هغې نه چې دا مخاطی شوه طبقه زما د څه شي په واسطه قیچي په واسطه نه د ګوتې په واسطه کون تسلیخ په واسطه راجوده شي قاعدې پورې قاعدې پورې چې ورسېدو کرانو قاعده کې به چې دی لایګیډ کو دغه اضافي برخه مې چې کلم کې نیولې دا ته نه اکسایز کوم قطع کوم عملیات خلاص شو خو که چېرته د دې جدا کولو په وخت کې د هیموریډیک اتلې خونریزي او هیموریسي تاسو باید کولی شئ چې د سټچ په واسطه باندې هم سټاپ کړئ یا کاوتیرایزیشن وکړئ تاسو سره کاوتیرایزیشن یې کاوتیرایز کړئ یعنی هیموریزي به چې دی هماغه د عملیات په جریان کې چې دی سټاپ کوئ چې نه ولا پروا نه کوي کمه ده همدغه کمه بیا وروسته چې دی جنجال جوړوي صحیح شوه نو کلوز ټیکنیک هم شته دی او اوپن ټیکنیک اوپن ټیکنیک او د هغې ترمنځ دواړو کې اکسیژن د هیموریډیک اتله و خو یوازې قاعده لاګیډ کول دا نوره هیموستاس کول دی چې دی اوپن ټیکنیکس دی او که قاعدې پورې لاړ شي هغه هم قطع کړي او هغه هم لاګیډ کړي او د دې سر نه چې دی دا جدا کړی دا ټوله مخاطی غشا بیرته دوباره ترمیم کړي دې ته یې کلوز میتود وایي نو لنډ خلص اکسیژن پلس لاګیشن اوپن میتود او اکسیژن پلس سوچارنګ دای چې د کلوز ټیکنیکس شو پوس اپریټیو کیر ناروغ ته چې عملیات وکړو کوم شایان چې د ناروغ ته وروسته د عملیات نه ضرور دی هغه تدابیر څه شی دی اول د عملیات نه وروسته ناروغ ته چې د ګرم اوبو ناسته چې زیاتره وخت کې پوتاشیم پرمنګنیټ او یا سالاین کې چې د هغې نه استفاده کوو انټي بیوټیک ورکوو لگزیتیو ورته ورکو چې کانز دغه په لړنشي کانستیپیشن ته انالجیزیک ورکو
لوکل اپلیکیشن مواد چې د وزایما او د درد کمیدو لپاره کول شي تاسو استفاده ته وکړئ. د سټینوز د اختلاط د کمیدو په خاطر فینګر ډایلټیشن هم وروسته د عملیات نه چي ضرور دی. پوست اپریټیو کمپلیکیشنز ناروغ می عملیات ک کوم اختلاطات ورکړي. اختلاطات په دوه برخو وي، یو ته ایرلی وایو او بل ته لیټ. په ایرلی کې درد دی، ناروغ د هیمورډیکټومی نه وروسته ډیر سخت درد احساس کوي او د دې اختلاط د مخنیوي لپاره زیاتره وخت کې مورفین ته ضرورت پیدا کیږي، پیتایډین ته ضرورت پیدا کیږي، ساده انالجیزیکو سره ځواب چې دی نه وای. بلې چې دی ریټینشن آف یورین دی، خصوصا هغه ورونو نارینهو ته پیدا کیږي چې د خونریزي سم صورت نه نیولې، بیا ناروغ چې ډاکټر ورته غټ ګاز پیک چې د مقعد کې چې د ټوفر جوړ کړی یو مقعد کې ورته کی دا د نارامۍ سبب ګرځي، یورین ریټینشن ورکوي. تداوی څه شی ده؟ کدی ناروغ سره زه مخ شم، ما عملیات کړی دی او تشې میتیازو د بندش نه شکایت شروع کړه، نو اولنۍ احتیاطي تدابیر دي. اول دغه ټوفر چې دلته د دې ناروغۍ سبب شو ټوفر ویل لري کا دې سره یې ځواب ونه ویلې، ویل ناروغ ته چې دی اتاق خالي که چې نور څوک سره اتاق یې نه دي، شرم احساس ونه کړي. ناروغ ته ووایه چې همدغلته د بستر څنګ کې ودرېږي او تشې میتیازې وکړه. که د دې سره یې ځواب ونه ویلې، ویل تاسو یې تشناب ته چې دی بوځئ او هغلته ورسره د بمبي شیردان چې دی راخوشې کوي، د هغې سره چې دی د ده شیردان هم چې دی شروع کیږي، شیردان په شیردان هغه شرار یې ده ته چې تنبیه ورکوي او دا چې دی د تشو میتیازو د کولو سبب ګرځي. صحیح شوه، همدا وجه ده چې موږ د اودسو او د استنجا ځای کې چې دی څه شی وي، داسې شراری وي، ځکه هلته د اوبو شراری دی. نو دا هم چې دی یوه ساده لاره د یورین ریټینشن د تداوی ده. خو یوه خبره کوم، هغه داسې چې تاسو په کتو باندې دلته چې دی تنبې شوئ، داسې نه شئ چې د آیسکریم ماشین ته ودرېږئ چې هغه داسې وکړي او ته سټولونه چې دی پورته کړه، کې داسې خبره دی پکې نه وي. ښه، تنبې شوه، تنبې. بله خبره دا شوه چې دا کار هم ونه شو، دیم نتیجه ور نه کړه. چې نتیجه یې ور نه کړه، نو بیا چې د فولیک تیتر اخرانه لاره د حل د یورین ریټینشن دی. بل اختلاط چې دی ریاکشنری هیموریج دی. ریاکشنری هیموریج دی ته وایي چې د عملیات نه وروسته ناروغ ته خونریزي پیدا شي د عملیات له کبله. جراح به کوم سا او اشتباه کړي وي چې دا سمدلاسه د عملیات نه وروسته ناروغ ته هیموریج پیدا کیږي، چې غوټې کم شریان ته اچولي، کم وري ته اچولي، هغه غوټې د کار نه وي، ټایټ لایګیشن یې نه دی کړی، نو ځکه دا کار کیږي. دویم، شریان ته نه پاتې دی، بې غوري کړې ده، یو ناهي خونریزي کوله، دا وایي چې نه پروا نه لري، چې پرېږدې وروسته چې دی خونریزي ورکوي. دا په اوله شپه باندې چې خونریزي ورکړي، دې ته چې دی ریاکشنري هیموراج وایي. دا هیموراج دوه قسمه ده، یو داسې وي چې د عملیاتي ساحې نه رابهر کیږي، پرتوګ او بستر او دی چې دی دغه کیږي. که چېرته د سپینکټر نه منشا د خونریزي د سپینکټر نه برئ، نو بیا خو د سپینکټر نه رابهر کیږي، ټوله وینه به ریکټم او کولون کې چې دی څنګه وي بچی، نو تجمع به یې هغلته کړي وي. ښه، اوس کومه یوه یې وخیمه ده، دغه لږه لږه یې وخیمه ده، دا څه شی غواړي مداخله که نه؟ وخیمه خونریزي تاسو یوې داسې ارزیابي کوي چې د ناروغ پلس وګورئ، که د سلو نه بره خونریزي وخیمه ده، که سیستولیک فشار یې د سلو نه چې دی راښکته شوی وخیمه ده، بیا د دې اختلاط د مخنیوي لپاره مجبوریږي چې ناروغ بیا دوباره عملیات خانې ته انتقال کړي. کله چې عملیات خانې ته انتقال شو او بلیډنګ سایټ دې پیدا کړي، بیا به چې دی لایګیشن او یا کاوتیرایزیټ کړي. اوس که داخلي خونریزي وي، خو هغلته خو کولون ټول د وینې نه ډک دی، نو اوله مه وظیفه دی دا ده چې د سالاین په واسطه باندې لواژ وکړي او دا ټول علاقات د ریکټوم او د کولون نه تخلیه کړي، او د هغې نه وروسته بیا د خوندې نقطې پیدا کول او د هغې چې دی یا لایګیشن په واسطه او یا کاوټیرایزیشن. نو که چېرته لږه سهوه سړی وکړي، لږه اشتباه وکړه، د پرایمري یا د ریاکشنري هیموراج سبب ګرځي. دویم قسمه اختلاطات هغه چې دی لیټ دی او په هغې کې سیکنډری هیموراج دی. سیکنډری هیموراج خپل تعریفوي، وایي که چېرته ناروغ ته یوه هفته وروسته خونریزي د عملیات نه پیدا شي، اومه اتمه ورځ لیکي، او دلته چې دی د جراح نقص نه دی، دلته د یوه هفتې وروسته د خونریزۍ د سټارټ کېدو علت چې دی د ناحیې منتن کیدل دي.
کله چې ناحیه منتنه شي دغه کوکونه دا چې دی ټول چې دی تخریبیږي انتانې تخریبوي ستا غوټې چې دی ټول خلاصیږي دوباره خونریزي شروع کوي دې کې بیا جرام علامت نه دی نو اومې اتم ورځ باندې هم د خونریزۍ چانس شته دی او تداوي میتود مې مخکې وویل چې خونریزي ناروغ چې ورکړي تاسو بلډ ترانسفیوژن کوئ تاسو به چې دی مایات ورکوئ ناروغ بیا عملیات خانې ته انتقالیږي او بلیډنګ سایټ به پیدا کیږي او د هغې علاج به کوو بلې انل سټرکچر دی هغه څوک د انل سټرکچر اختلاط سره د هیموروډکټین هم مخکې چې دی پیښیږي چې دغه کار ونه کړي دغه سکن د دغه نه چې دی جدا نه کړي د هیموروډي کتلې نه چې تاسو ته مونږ مخکې وویل چې وی شیپ انسیژن وکړئ او د هغې نه وروسته یې جلا کړئ چې سکن دې ورسره چې دی کټ کړه یا دې لایګیټ کړه د سکن انوالمنټ په عملیات کې د هغې تخریبول د مقدي ناحیې دا چې دی د سټینو سبب ګرځي نو د دې اختلاط دپاره مجبور دی چې سکن نه ځان وژغوري بلې انل فیشور دی چې انل فیشور د سټینوز بیا اختلاط دی چې سټینوز راغی بیا کلک غایته مواد دی نه سټینوټیک پورشن نه چې تیریږي انل فیشور ورکوي بله لیټ کمپلیکیشن یې دا دی چې انکانټیننس تاسو ته ما وویل چې قیچي مه استعمالوئ هیموریډکټومي کې د ګوتې په واسطه باندې چې دی د داخلي معاصرې نه څه شی کوي جدا کوي دا چې ته قیچي کوې په نوم د مخاطي غشا او هغلته چې دی ټوله چې دی داخلي معاصره چې دی څه شی کوي تخریبوي نو طبیعي خبره ده چې ناروغ به بیا سټول انکانټیننس لري نن کې انکانټیننس هم چې دی بل اختلاط بل اختلاط ریکارنس دی چې مخکې مې دلته په یوه خبره وکوله هغه فرعي دغه هیموریډیک کتلې چې ما ورته سیکنډري مسز وویلې په شروع د لرې کولو کې چې دی نوې وروسته چې دی دوباره سایز غټیږي او بیا چې دی اراز ورکوي ریکارنس چانسز شته بله که تعقیم شرایط مراعت نشي سب میکوز لپسی هم چې دی ورکولی شي کلوز میتود دلته تشریح شوی دغه چې تاسو وګورئ لسمه شماره دلته شته دی د ترومبوز د اکسټرنل هیموریډ تداوی ده د دې تداوی سمدلاسه په بیړني ډول باندې جراحي نه ده که چیرته په بیړني ډول باندې ترومبوز هیموریډ ولرو او هیموریډکټومي وکړو د پورټل پایمیا اختلاط چانس او د سټرکچر چانس فوق العاده ډیر دی نو لومړی دا ناروغ خو جراحي رانه غواړي خو په سیکنډ سټیج کې په لومړي سټیج کې ترومبوز هیموریډ والا باید کانزرواتیو تداوی شي کانزرواتیو تداوی څه شی ده په ګرمو اوبو کې ناسته ده انټي بیوټیک ورکړه ده د چپرکټ کې چې دا کم استراحت کوي بیډرس ورته وایي د خپو طرف یې باید چې دی لږ جیګ شي د پښو طرف د جیګوالي ګټه به دا راوځي چې هغلته به ستازس چې دی څنګه شي کم شي نو رجعت به چې دی لږ په اسانۍ باندې چې دی زړه ته صورت ونیسي نو دی په تداوی کې شامل دی بل چې دی د سالاین کمپریسنګ ډریسنګ ضرور دی چې دا اوزایمام کموي د انتانه مخه هم نیسي ځینې کتابونو کې ګلایسرین سره چې دی ډریسنګ راغلی نو که سالاین ډریسنګ وي او که ګلایسرین ډریسنګ یې دا هم ضرور دی انالجیزیک پکې ډېر زیات ضرور دی ځکه ترومبوز دی ترومبوز چې دی شدید درد سبب ګرځي دغه تداوی باید تاسو درې لا څلور ورځې دوام وکړي څلورمه یا پنځمه ورځ چې تاسو ولیدل چې اوزایما کمه شوې ده نو بیا یې جراحي تداوی ده او اختلاطات مې د بیړي د جراحي وویلې چې دا پورټل پایمیا ورکوي او د ناحیې د تضایق سبب چې دی زیات سي دا یو ترومبوز د هیموریډ دی تاسو یې وګورئ ترومبوزي ده د دې تداوی دا شی وقایه باندې خبره کوو څنګه ځان د بواسیرو څخه چې دی وساتو هغه فکتورونه هغه مساعد کوونکي فکتورونه چې زموږ اختیار کې نه دي د هغه خو بیا مونږ وقایه کولی نه شو لکه سرطان دی د سرطان څنګه ځان وساتم هغه فکتورونه چې مونږ مخکې تشریح کړو په پرایمري کازس کې او په سیکنډري کازس کې چې د مقاوي وړ دي د هغې نه ځان وساتو د هیموریډ د اخته کېدو نه چې دی څنګه کیږو خلاصیږو مثلا اول یې چې دی اوایډ سټریننګ د تشو میتیازو کولو ډکو میتیازو په کولو په وخت کې چې دی زیات زورونه نه وهو که داسې یوه ستونزه چې هغه د زور ته ضرورت لري هغه باید چې د هغې علاج وکړو سمه ده دویم مونږ باید اسهالات چې دی په وخت خپل وخت باندې تداوي کړو ځکه اسهال یو سبب شو ریپیټډ د ماسیرو د کانټرکشن سبب کېدی او هغه بیا چې د هیموریډ ته زمینه نو د اسهالات په وخت تداوي کول د تشو او ډکو میتیازو کولو په وخت کې زور نه وهل دا د بواسیرو نه د خلاصون لاره ده بله لاره د خلاصون د قبضیت علاج دی په خپل وخت باندې ځان د قبضیتونو نه وساتو
بل logical use of parget is منطقي استعمال د مسهلو غیر منطقي نه ضرورت نه لري او ته چې لګیای د لګزټیو چې د استعمال یې په دوز باندې نه پويږي او د اندازې نه زیات چي مونږ د جلاب په نامه باندې یو څه لرو ته چې دا بیزای جلابونه کین نو یو نتیجه به څه شي راوځي هیموریډ نو د دې لپاره د بیزای استعمال د لګزټیو نه او د اندازې نه زیات استعمال د لګزټیو نه باید خوداري وکړو ترڅو د بواسیرو نه چې د مونږ خلاص شو بل مهمه خبره چې هغه سره اکثریت وخت کې مونږ مخ کیږو زمونږ اداري پرسونل هغه دوامدار ناسته ده په چوکۍ د پاسه دوامدار ناسته ده د خپو په سر باندې دوامدار ناستې سره په دې ناحیه باندې فشار راځي او د دې پرشر له کبله بیا دغه هیموریډل پلسس کې ستازیز راځي او د ستازیز د وجې نه بیا ناروغي راځي نو د پرسونل لپاره چې دوامدار ناسته لري باید چې د وقفهی شکل باندې ناسته وکړي پاڅیږي که پانڅیږي هیموریډ باندې اخته کیږي یا د خپو په سر ناسته باندې چې څوک ناسته کوي هغه هم چې اخته کیږي بله خبره پکې دا وه چې د لواطت نه ځان ژغورل فاعل او مفعول مخکې مې تشریح کړه چې دا باید چې د دې نه بده او غیر شرعي عمل نه چې ځان وساتو مفعول هم په هیموریډ اخته کیږي او فاعل هم چې مخکې مې دا میکانیزم چې دی تشریح کړه نو انګریزي کې ورته اوایډ کوپولیشن وایي نو انکریج ویټ لاس بله خبره شوه چې ناروغ باید چې دی وزن د لاسه ورکړي وزن زیاتوالی مونږ ویلې چې زمینه مساعده وي بل خویندو ته وایو چې متعدد ماشومان چې دی دنیا ته رانه وړي ګزاره وکړي د بچي په زیږولو کې چې ځکه بواسیر پیدا کوي بل سبب سیروزیز وو هیپاتایټس بی او سی او دا شیانو نو دا غی نه باید چې په وخت دا ویو کې چې سیروز سلر نشي ځکه هغه پورتل هایپرټنشن ورکه یو دا غی د وجنه بیا بواسیر راځي سیروز ز علاج باید وکړو بل بطنی کتلې که بطن کې کتله وي هغه هم چې د پرشر تولید انټرا ابډامینل پرشر زیاتوالی او هغه هم چې د استاز است زمينه وسایي بل اخرانه خبره ده شو چې سټرکچر باید تداوی کو یوریترال سټرکچر لري زور و هي سټریننګ مخه باید نسی بی پی ایچ لري یا ایم پی ایچ لري نو د دې تداوی هم باید په خپل وخت وشي که چیرته په خپل وخت باندې بی پی ایچ تداوی نشي ایم پی ایچ دا سټریننګ کوي او د سټریننګ د وجه نه موږ مخکې میکانیزم وي چې وریدي ستاز استه چې د زمينه مسایدي د ټولو توجه نه ډیره زیاته مننه باقی ژوند هم بریالي سرلوړي خوشاله ژوند